Assalamu alaikum everyone. This is DrStylishStar and welcome back to a new video. Nan zamung de SMC third POI class de sanga mung de namak ke first POI wele de bia second POI और nan zamung the third POI class de da lag shant grande confusion पैदा की तासो da ba ډیر غور سره ګوره او د دې نه علاوه چې کم کسانو ته الریډي ته دې پته دی یا ډیپلی ځان نه پوهې په دې باندې ځکه دلته زه تاسو ته څه ښیم ټایم ویسټ نه دی صحیح ده او پرسنل ایکسپیرینس مطابق وای خدای نه مخکې جز تاسو ته اس ام سی کلیر کو چې اس ام سی څه وای د اس ام سی هر پی او آی دا تاسو ته پته وي هغه نه پس کم پرسنل ایکسپیرینس تاسو ته شیر کو هغه کې تاسو ته ټول پی او آی 101% کلیر شي ډایرکټ په مارکیټ کې په یو سوینګ کې تا ته پته چې کم آرډر بلاک کم پی او آی بکار کوي کم بنه کوي خدای نه مخکې تا ته دا لازمي پکار دی چې تا ته د پی او آی پته وي چې د اس ام سی پی او آی کم یو دي صحیح ده نو موږ پس پی او آی ویلو سیکنډ مو ویلو اوس نن زموږ تھرد پی او آی دی تھرد پی او آی کې فور ایگزامپل دا ما سره یو مارکیټ په بولیش سټرکچر کې دی سمپل شو اوس په بولیش سټرکچر کې مارکیټ کې ما سره دا یو هایر لو شو او دا ما سره هایر لو شو اوس تدی دواړو هایر لونه علاوه چې کم دی ما سره دا یو بریک اپ سټرکچر شو او د دې نه علاوه ور سره دا یو بریک اپ سټرکچر شو اوس تھرد پی او آی څنګه چې ما تاسو ته ویلو دا چې اوس کم لیک دی دا لیک به موږ لیک ډیټیل سره دیخوا انټرنل سټرکچرز کې ډرا کو اوس دا ما سره انټرنل سټرکچر دی د دغه لیک چې کم لیک ما ډرا کو اوس مارکیټ داسې کار وکړي چې د دې لیگ مونږ سره کلا څنګه مونږ ته پته را ده هایر هائی ده دام هایر هائی ده یو نیو هایر هائی بالا کنفرم کیږي چې مارکیټ آی ډی ایم وکړي سمپل ده مارکیټ د ټاپ نه رالو او دلته کې ما سره آی ډی ایم وکړو آی ډی ایم وکړو لاندې مارکیټ کلوزینګ وکړو هایر هائی ما سره کنفرم شو صحیح شو دا پوینټ زما اوس هایر هائی شو اوس آی ډی ایم چې کله لاندې کلوزینګ وکړو او اوسو کنفرم شو اټ مینز چې زمون کوم فرست پی او آی صحیح ده چې کوم زمون فرست پی او آی هغه دلته کې فالو نشو د اس ام سی اوس زمون دلته کې مون سره سیکنډ پی او آی نمبر دی سیکنډ پی او آی زمون وسو سیکنډ پی او آی چې آی ډی ایم پسې کم لومبنه آرډر بلاک وی زمونږه هغه به مارکیټ ټیپ کوي او دې ته موږ په بولیش ټرینډ کې ډیماند هم ویلی شو او د دې ځای نه به مارکیټ څه کوي په اپ باندې موومنټ کوي ما ته به دوباره بوس را کوي اوس مارکیټ دې ځای کې داسې کار وکړو چې سیکنډ کم پی او آی دی ته دې نه مخکته رالو کلوزینګ یې وکړو او دې ځای کې مارکیټ سیکنډ پی او آی ټیپ نه کا بولیش موومنټ نه کو نو موږ سره چې کم سیکنډ پی او آی دی هغه هم دلته کې کینسل شو اوس مونږ سره دلته کې نمبر دی د تھرد پی او آی اوس د اس ام سی اکارډینګ تھرد پی او آی داسې دی چې مارکیټ کې اس ام سی وایي چې کله ستاسو ډیماند زون یعنی ډومبه آرډر بلاک چې کم دی دې نه مارکیټ بولیش موومنټ نه کوي او ډاون رالو نو بیا چې مونږ سره دلته کې څومره هم دلته کې آرډر بلاکس پاتې دي دا ټول آرډر بلاکس به کار نه کوي کار به صرف ایکسټریم کوي فور ایگزامپل زما په دې پوینټ باندې به دلته کې چوک کیږي سمپل دا پوینټ زما د چوک دی اوس د چوک پسې چې کوم لاست صحیح ده د برنا لاست او چوک پسې د لاندې نه لومبنی آرډر بلاک کم وي دا آرډر بلاک به موږ سره کار کوي ته دې نه علاوه به موږ سره بل آرډر بلاک کار نه کوي اوس په میډ کې چې دا کم آرډر بلاک دی دا بکار کوي خو از ا مینیپولیشن صحیح ده په آرډر بلاک کلاس کې ما تاسو ته ویلو مارکیټ بدل تراشي دا میډ آرډر بلاک به ټیپ کې مینیپولیشن موومنٹ بدر کی تاسو ته دلته به لیکویډیټی مارکیټ جوړي د ریل موومنٹ نه پهلا ته د تیر شوی د لومبي ډیماند زون ته د آرډر بلاک نه به واپس خطر راشي دلته کې سایډ وی لګ موومنٹ هم کولی شي چې کله زمون ایکسټریم آرډر بلاک ټیپ کی چوک پسې د لاندې نه ډومبنه آرډر بلاک زمون ایکسټریم آرډر بلاک وی چې کله دا ټیپ کی کینډل سټیک پیټرن به موږ په دې کنفرمیشن کو پریکټل ټایم فریم سټرکچر شفت به وګورو او مارکیټ کې ډایرکټ به بولیش موومنټ راشي او ما سره به دې ځای کې بیا دوباره یو بوس کیږي نو دا لاست ایکسټریم آرډر بلاک چې کم دی دا زما په اس ام سی کې تھرد پی او آی دی او ما سره به تھرد پی او آی په دې ځای کې ورک کوي اوس دا ما چې کم تاسو ته اخول صحیح ده اوس دې ځای کې مونږ سره دا آپشنز هم راتلی شي ډیپلی په دې باندې ځان پوي کې
چې دا به څنګه ورکوي. اوس ما ویل چې ما سره ایکسټریم order block شو صحیح ده. فور ایگزامپل بره کم ټول order blocks دي صحیح ده. په دې ځای زما چینج اف کریکټر بکیږي بره چې څومره دلته کې موږ سره order blocks وو هغه ټول پاتې شو. مارکیټ کې د سوینګ باندې order block دی. اوس تدې سوینګ چې کم دی تدې په دې لیګ کې د چوکه پورې چې کم لیګ دی دلته کې یو هم order block پینډینګ نه دی پکار. اوس په دې ځای کې کچره مارکیټ کې یو order block هم پینډینګ وو نو بیا به د دې سوینګ انټرنل سوینګ د order block موږ سره ایکسټریم order block نه وي. موږ سره ایکسټریم order block دا شو چوک پسې لومبني order block دا شو برانه خامخا دا لازمي نه ده چې تاسو به په دې سوینګ هم ګورئ. دلته کې کله میډ لیول هم وړوکی order block راتلی شي چې ټیپ شوی نه وي پاتې وي مارکیټ څه چل کوي راشي نو دا order block چې کم دی دا موږ سره داسې سویپ کی خدا لاندې order block ټیپ کی. خلک وایي که مارکیټ کې موږ سره دې order block کار وکړو خو موږ سره ایگزیکټلی مارکیټ کې دې کار نه وي کړی چې کله هم تاسو سره یو ریل order block یا FVG څه هم وي پی ډی ار وي چې کم پی او آی وي هغه به کراس کیږي نه دا لازمي یاد ساتئ که کراس شو اټ مینز چې هغه ریل نو هغه پسې order block وو. دا order block صحیح ریل وو د ورکیبل وو او دا برانی موږ سره از مینیپولیشن کېدلو خو دلته کې موږ سره د order block نه انټری شي د بوس پورې به زموږ دلته کې ټی پی شي. اوس هم دا سچویشن که موږ سره په ډاون ټرینډ کې رالو بیا به موږ څه کوو په ډاون ټرینډ کې که مارکیټ دلته کې موږ سره سمپل په یو ډاون ټرینډ باندې وو. اوس په ډاون ټرینډ کې الریډي تاسو ته پته را ده ما سره لوور لوز دي پر لوور لوز باندې ما سره سمپل دلته کې بوس کیږي. اوس د دې دا لیک چې کم دی دا ما سره دا شان انټرنل لیک شو چې کله انټرنل لیک شو دا ما سره آی ډی ایم او شو. آی ډی ایم پسې سمپل خبره شو ماته دا فرست پی او آی دی دا سیکنډ پی او آی شو صحیح شو. فرست order block دلته کې فرست پی او آی په آی ډی ایم کینسل شو. مارکیټ د فرست نم دی خو کلوزینګ وکي چې دلته کله کلوزینګ وکون مارکیټ پسې دا ما سره د مینیپولیشن order block شو. سمپل شو مینیپولیشن بکای مارکیټ واپس برازي لاست پی او آی تا یعنی لاست order block تا او په دې ځای فور ایگزامپل زما چوک کیږي. سمپل دا د چوک نه خطه ما سره لاست order block دا یعنی دا ریل پی او آی شو مارکیټ په ټیپ کی کینډل سټیک پیټرن او ډاون د بوسه پورې به موږ سره سمپل ټی پی وي. دا زموږ په اس ام سی کې تھرد پی او آی دی چې په مارکیټ کې 90% پورې ایکوریسی ورکوي. اوس آی هوپ تاسو په دې تھرد پی او آی باندې پوه شوئ ایگزیکټلی دا څه اس ام سی کې دی هغه زه تاسو ته ښیم دا چې کله کلیر شي ختم شي دې نه علاوه به بیا زه تاسو ته پرسنل ایکسپیرینس دلته شیر کول چالو کوم او دا چې څومره order blocks دي کوم چې تاسو مینیپولیټ کیږي تاسو به ایگزیکټلی ډایرکټ راوباسئ چې دا پی او آی به کار کوي یا نه کوي. هر سچویشن به تاسو ته بیا کلیر شي چې دې ځای کې به موږ سره پی او آی ته اډوزي نه لومبني پی او آی به ډایرکټ سویپ کیږي مارکیټ به راځي که نه اول نه به تاسو ته مارکیټ کې پته وي د آی ډی ایم نه هم مخکې چې مارکیټ فرست پی او آی به ټیپ کوي راځي به که فرست نه وي تھرډ به راځي ټیپ کوي به که نه میډ به هم ټیپ کوي میډ نه به هم تاسو سره مومنټ راځي بیا به کمپلیټ پوه شئ خو فرست تاسو ته دا لازمي ده چې تاسو اس ام سی کلیر کړئ چې موږ سره اس ام سی وایي څه هغې نه پس به موږ بیا پرسنل ایکسپیرینس شیر کول چالو کو او پریکټس پس تاسو چالو وي. اوس آی هوپ چې په دې کلاس به تاسو پوه شوي یې ویډیو ځان سره لایک کړئ او چینل هم سبسکرایب کړئ چې د دې کورس نوې ویډیوګانې تاسو ته په ټایم را رسي. ملاوي ګو با یو نوې ویډیو کې یو نوې ټاپک سره هغې پورې د الله په امان.